نيجي هي الاحترامات دوستانو یو ځل بیا خره خلاص افغاني کریکټر یوټیوب چینل ته مسا ویل خان سره دوستانو یو وشتمه روزه ده روزی تیر شو خلاص شو د سترګو په پړه کې تیر شو بيخي په سو پوینه شو دوستانو مختل چې نن ورځ پروگرام د حبیب الله زادی په پارک تاسو جوړ کو پروگرام باندې او جوړ د سې ده چې نن زمونږ ډیره دوستانو راغلي دلته اشپزی کوي ما خامه تیارې سچ نه وخت هم د تاسو ښکاریږي تیار راغلي ده ورځو ګورو چې څه تیاریږي څه پخېږي همدا قصې ښایسته خوندورو پروګرام له موږ سره تر اخره پورې وګورې موږ سره پاتې ورځو دوستانو خپل ورته چې لګیا ده بریانی پخې ګورو چې دا څه شي چې دی بریانی کې چې موږ سره پات سلام علیکم جوړې مننه سلامت شو ګینم دې مرګول لکم ځو سې دې کې ومره ما نه مو ورته کار دې کې مات کې اوسې کې ما خپل نو پښتنو کې شلم یې وشته ما روزا ما ته ډیر آسان و نه پتا دې کې ما شاله دې څه دې نه روزه دې راکې دې انسان دې شاله دې مشکل دا نن دې اراده کړو چې راځي په چکر او نن مو مرګر سره اراده کړو ما نه چکر مکرو دې ځي بار کول دې ورته نه ورانګلې ما نظر او جماعت باندې مون خو خپل یعنی کابل ښار کې اوسه مونږ په پاتې کې وو نن په خپل ټیم ته ویل ما راځم ځکه پارک ته بلاتې په ځان باندې بزان دا وایم ډیر ښه کار دی تاسو زموږ مېلمانه مننه سلام نشته نه واره چې تیار یو هغه دی یاري ویلکم ویلکم چې څه تیار و مونږ سره شاکر مننه چې تاسو په خاوه دې کله کې وو تاسو ورور مې چې لا کې وو دا بیا دې په خیه وره تاسو چې به سره جوړ نه دی هغه ورما کې دې چې په دغه وخت کې ډیر جالب پروگرام ده نه وخت تیاری کې چې دا ځان وشو عمر جان هم لګیاو بریانی په خاله ورته چې راشه موږ سره خبرې وکړه دوستانو نن نه ورځ چې زما د ژوند تر ټولو جالب اوره ځکه چې په
باورم په وخت باندې ما باندې ځان وکړ څو لانو په تر شې چې دې تیار شوی مې نه دی د خوړل ته تیار شوی دی موږ به ورو جماعت دې بدرنګ باندې وکړو دوستانو بل چې خوشتم نه همدې به گزاره وکړو جبرنامې تر اخره په لمک سره پات شي ډېری دوستان دلته راغلي ټول سره به خبرې اترې ولرو خلیل جان سره به خبرې اترې ولرو چې دې خپرونې چې دی مسؤول دی دا شیانې چې راوړي تیار کړي دي هغې سره هم برنامه لرو تر اخره پورې لمک سره پات شي ډېره ډېره زیاته وه ټول لګیا دی د کتخ کولو په حالت کې دی کتخ وس کوي دی ګوس کوي یو میانې مخامې ته هیڅ نه دي تیار کړي الحمدلله ټول تش پش دي ورځو دې ورور سره خبرې اترې کوو دا لګیا دی بریاني پخې ته څو دې بریاني پخه شوې هم نه ده سلام علیکم مننه سلامت ژوندی اوسې نوم دی محمد ایاز کوم ځای نه راغلی کارتنو سر تپې نه ما خو نور دوستانو سره برنامه وکړه خبرې مې ورسره وکړې هغوی خو بیخي تانوس دی دیګي بخار سره مې ورتللی خو دې خوا چې راغلم ستا وریجې هم سپینې پرتې ما راشه دام پکې لګېږي والله مونږ خو چې راتلو دلته لارم لږه بنده وه بس لږ ناوخته شو اوس دغه د خپله کتیم چې شی نه دی پاخه بس هلکان دي هغه د صرف چکني تیار ده مګه چکني سره یې خوري بس دغه کې خوند نو بس څه وکړو دوستان دې راغلي دي نن مننه ډېره زیاته دوستانو راغلی دی ما خامی لپاره دی خو ان شاء الله کدا حال دا خوراک په شنوی ته کیږي شنوی ته پات کیږي هیڅ چین دي تیار هانو د دیوري جیم نه دي تیار هغه خو دوستان چې دي هغه هم هیڅ چین دي تیار پایا جان په تنه کو چې دا بریانی کې چی چی چولې دي اوسنه ډیر خلک پور بریانی په خچه دا بریانی څه کمال لري چې نن ټول ډیر خلک په خپل تزر کړي والا بس ملګرو خو خواجه وي نن به بریانی خو ما ورته سي یو رقم بریانی تیار کړی چې چرګه غوخه ده په کې بس وریجې دي دا ټټه ټا دا والا کې سرک بیا موږ ورته ټټه ایتو تر اوسه پاک نه دي چې رنگ رو پم سي نه دي ځوې میارا نو بل هم کته شي تیار دي تمنا دوستانو دا بریانی چې دا تاسو ته وخکاري تر اوسه لا صحیح پکا شوی موږ رنگ رو پم سي نه دي بس ان شاء الله تیاریږي او سات نیم سات کې ان شاء الله خټه تیاریږي تر هغه به ورور دې چګنی او دشانو سره به گزارم کې لکان مانه نه ډیر اچھا تیار جانا مانه ډیر اچھا تا کې تاسو ګل خیر به تاسو ټول باندې بیا چکر وکړو دوستانو برنامه خنن ډیر جالب ده ځکه چې دماغ امی په برکت چې د تبل خیر پښتنو مې مو ښه سره تر اخره پورې پات چې دې خسته برنامه نه خوند واخلي برنامه تر اخره پورې تاسو پوره دوستانو لما سمیر رحمان سره یو ځل بیا تاسو ټول په مددګار خدای باندې سپارم زموږ چینل لایک سبسکرایب کړئ او د خو خیسه برنامو لپاره زموږ چینل فالو کړئ خدای په زموږ چینل سبسکرایب او د زنګولې بچنې